بسم الله الرحمن الرحیم. په دې ویډیو کې به موږ IP ورژن 6 DHCP کوو. IP ورژن 6 DHCP دا دی چې IP ورژن 6 چې کوم IP اډرسز دي د هغې دپاره IP ورژن 6 DHCP موږ امپلیمنټ کوو. IP ورژن 6 DHCP چې دی په دوو طریقو باندې امپلیمنټ کیږي، یو ته وایي stateless، یو ته وایي stateful. Stateless DHCP server چې کنه په هغې کې no device is tracking the assignment of IP version 6 addresses. لکه په دې stateless DHCP server کې به یو ډیوایس هم دا نه ټریک کوي چې کم سیستم له څه IP ورکړی شوی ده. ټیک شو. او په stateful DHCP server کې به a DHCP server is managing the assignment of IP addresses. ټیک شو. چې زموږ سره به په stateful کې د DHCP version 6 server لګېدلی، هغه ته پته یې څنګه چې نارملی زموږ سره IP version 4 DHCP IP version 4 د پاره DHCP server هغه د ټول سیستم IP ټریک کوي. دغسې زموږ سره دا چې د IP ټریک کوي او د ته پته چې کوم ډیوایس لري کوم IP ورکړې ده. ټیک شو. په stateless کې بیا زموږ سره دوه دي، یو SLAAC Only دی، یو SLAAC DHCP server دی. SLAAC Only چې دی په هغې کې به چې کوم زموږ سره هوسټ دی هغه به د RA مسیج په ترو باندې راوټر اډورټایزمنټ به راوټر به ولګي، راوټر اډورټایزمنټ میسیج به کلاینټس ته ولېږي او په دغه راوټر اډورټایزمنټ میسیج کې به ټول انفارمیشن د IP ورژن 6 اډرس چې څومره انفارمیشن دی ټول به ورته پرووایډ کړي، لکه نیټورک و، د هغې پریپیکس، د پریپیکس لینث یې سره، ډیفالټ ګیټ وی سره ټول به هوسټ ته پرووایډ کوو. هوسټ به وایي چې ځانه په خپله باندې IP اډرس چې دی هغه څه کا جنریټ کا. ټیک شو. په SLAAC with DHCP server کې به سیم کار کیږي، خو په دې کې به هم DHCP چې کوم DHCP server دی راوټر دی هغه به د راوټر اډورټایزمنټ پر ترو باندې انفارمیشن هوسټ ته پرووایډ کی، وایي به چې دا انفارمیشن والا په دې باندې ځانه IP اډرس په خپل باندې جنریټ کا او د ایډیشنل انفارمیشن دپاره بیا د سره دا یو stateless DHCP server دی د سره به باقي ترابطه کې. ټیک شو. باقي کنفیګریشن دپاره نو دیو کې اصل کې DHCP server خو هغه stateless هغه هم د هوسټ هغه انفارمیشن د ځان سره نه سیو کوي. ټیک شو. او stateful DHCP server کې به سیجل کېږي، راوټر به یو راوټر اډورټایزمنټ میسیج ولېږي هوسټ ته، هوسټ د به وایي چې سیجل وکړه نو په دې کې به زموږ سره DHCP server چې دی دا به راوټر اډورټایزمنټ په میسیج باندې کلاینټ ته وایي چې دا زموږ سره DHCP server دی او ټول انفارمیشن به دی تاله درکوي ایکسپټ ډیفالټ ګیټ وی. ډیفالټ ګیټ وی به ورته په راوټر اډورټایزمنټ میسیج کې ولېږي او باقي انفارمیشن دپاره به درته وایي چې یاره د دې stateful DHCP server سره کمیونیکیشن وکړه او هغه به درله باقي انفارمیشن یا IP اډرسز په خپله باندې درکړي. ټیک شو. نو دا درې ټایپ اف DHCP server دي زموږ سره. SLAAC Only او SLAAC DHCP server کې د سره IP اډرس ټریک کیږي نو په دې کې زموږ سره ټریک کیږي. ټیک شو. اوس پر SLAAC Only کې زموږ سره دا چې کوم سرور دی دا راوټر دی دا د راوټر اډورټایزمنټ په ترو باندې هوسټ ته ووایي چې ځانه په خپله IP اډرس جوړ کړه. اوس هوسټ په ځانه IP اډرس جوړوي څنګه په دوه طریقو به هوسټ ځانه IP اډرس جوړوي. یو چې دی هغه زموږ سره په دوه طریقو به ځان سره IP اډرس جنریټ کوي. یو طریقه زموږ سره دا ده که نه چې رینډملی جنریټډ دی به زموږ سره اولنی 64 بیټ چې دا زموږ سره IP ورژن 6 چې دا 128 بیټ نو په دې کې اولنی 64 بیټ د نیټورک لپاره او اخرنی 64 بیټ چې هغه د هوسټ لپاره. نو اولنی 64 بیټ خو د نیټورک پورشن دی پای کې خو د ګوتې نشواله، خو دا ورپسې چې کم 64 بیټ دی دا به ځانه رینډملی جنریټ کوي. یو طریقه دا ده چې هوسټ په ځانه دغه 64 بیټ چې کم هوسټ پورشن دی دا به ځانه رینډملی جنریټ کوي. او دویمه طریقه چې د EUI64 فارمیټ دی ایکسټینډډ یونیک آیډنټیفایر 64 فارمیټ په هغې کې به سیجل کېږي د دې خپل سیستم میک اډرس پر راولي. میک اډرس 48 بیټ دی. ټیک شو. دا 48 بیټ میک اډرس چې کله راوالي نو د دې په منځ باندې دوه کې په منځ دوه مطلب دا دی
چې منځ چې کم 48 بټس چې کله په 2 ډیوایډ کو کنه نو هغه راځي 24 بټس نو 24 بټس اولنی به ولګي او 24 بټ په لاست او په منځ کې به هغه 24 بټ په منځ کې به اف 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 ای چې دی هغه انسرت کړي شي نو دا به 64 بټ شي یو به کار دا وشي چې د هغه 48 بټس د دغه سیستم میک اډرس په منځ کې به اف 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 ای انسرت کړي شي او دویم کار به دا وشي چې د دې ومه بټ 7th وا بټ چې دی هغه به فلپ شي لکه دا اولنی بټ چې دی کنه نو په دې کې به ومه دا به ته 00 باینری ته کنورټ کړي او په 00 کې چې کوم ومه بټ ټیک او 0 هغه به 1 کې او کو 1 نه هغه به 0 کې دا به فلپ کې د دین چې کوم آی پی ورژن 6 اډرس جوړ شي 64 بټ په دې ته ای یو آی 64 بټ فارمیټ په سلیک اونلی کې زیاتره اکثر دا سیستم ځانه په ای یو آی فارمیټ باندې آی پی اډرس چې دی هغه جنریټ کوي و چې کله سیستم ځانه آی پی اډرس جنریټ کی کنه نو آیا دا به څنګه ویریفای کیږي چې یاره دا آی پی اډرس چې دا یونیک دی او کو نه دی نو د دغه لپاره ډوپلیکیټ اډرس ډیټیکشن چې دی هغه یو پروتوکول استعمالیږي دا هغه طریقه دا چل کوي چې کله دا سیستم ځانه په خپل باندې 64 بیٹ اډرس جنریټ کی نو د دې لاست 24 بیٹس چې دی لاست 24 بیٹس دا په نایبر سولیسیټیشن یو پیکټ جوړ کی آی سی ایم پی ورژن 6 په ترو باندې او هغه د نایبر سره کمیونیکیټ کی چې دا زما د آی پی ورژن 6 اډرس لاست 24 بیٹس دي نو کو پرس کا دتا بل ډیوایس نایبر اډورټایزمنت میسج راونه لګو نو دی مطلب دا دی چې د چې کوم اډرس ځانه جنریټ کړي دا یونیک دی او کو بل سیستم وته اډرس راولګو مین ان ا میسج وت نایبر اډورټایزمنت میسج دته راغی نو if NA is received by the host the address is not unique دا به یو یونیک نه او دا هوست به بیا ځانه یو نوې آی پی اډرس جنریټ کوي نو زموږ سره به آی پی ورژن 6 SLAAC Only په دې طریقه کار کوي اوس هم په دې درې وانو آی پی ورژن 6 چې کوم ډي سی پی سرورز دي پای کې به SLAAC Only څنګه امپلیمنٹ کیږي هغه به موږ وایو ښه نو د SLAAC Only لپاره به موږ چلو کو یو راوټر به راوالو یو به سره موږ سویچ راوالو او یو څو به سره ان سیستمز راوالو ټیک شو او موږ به دا د یو بل سره کنیکټ کو چې کله دا کنیکټ شي راوټر سره اوس په دې راوټر کې به اولنې کار به موږ دا کوو چې زموږ سره دا ګیګابټ 000 چې دی د آی پی ورژن 6 اډرس چې دی هغه څه کوو موږ دا به ته اساین کو څنګه مين دله به دغه اډرس ورکاو څنګه سی ال آی ته به موږ لاړ شو او په سی ال آی کې به موږ نو انیبل کنفیګریشن ټرمینل ته لاړ شو اوس د انټرفیس ته به ګیګابټ 0 او 0 انټرفیس ته به ورننوځو دلته به آی پی ورژن 6 اډرس ورکو ټیک شو او هغه زموږ سره 2001 ACAD DB8 1 ډبل کولون 1 او سلیش 64 سلیش 64 چې دی دا د پریفکس ته اټ مینز چې د دې ځګې نه والا د دې ځګې پور د نتورک اډرس ته هوست پورشن د ډبل کولون مطلب دا دی چې باخوا زم سره چې څومره پورشنز دي هغه ټول زیروز دي اخیرنه 1 دی او سلیش 64 مطلب دا دی چې دا 64 بیت نتورک ته پاره دی او باقی د هوست ته پاره دی ټیک شو نو دا اډرس په پیمنګ ورکو او نو شټ ډاون به ورکو چې یاره دا زم سره اپ شي ټیک شو اوس د SLAAC Only د پاره به آی پی یونیکاست بسم الله ښه د دې لپاره به موږ څه چل وکړو یو کمانډ به بل ورکو په ګلوبل کنفیګریشن کې به ورکو آی پی ورژن 6 یونیکاست راوټینګ چې موږ ورکو نو ورژن 6 والا یونیکاست راوټینګ به هم د شروع کی لکه اوس موږ وایو چې شو آی پی ورژن 6 راوټ دا موږ ورکو نو د دې راوټینګ ټیبل به ځانه د دې کمانډ سره جنریټ کی ټیک شو
ښه په دې کې موږ لینک لوکل ایډرس هم ورکولی شو په دې انټرفیس باندې په کوم یو باندې انټرفیس کنفیګریشن کنفیګریشن ټرمینل ته به لاړ شو انټرفیس ګیګابټ 000 کې یو ایډرس موږ ورکو آی پی ورژن 6 ایډرس FE8 چې دی دا زموږ سره FE80:1 لینک لوکل مطلب دا دی چې دې طرف ته چې کوم سبنیټ دی کنه دې طرف ته سبنیټ د دې ډیفالت ګیټ وی به زموږ سره راځي FE80:1 کو تاسو ور نه کوي نو د ځان په خپل رینډملی جنریټ کوي او کو تاسو ور کوي نو بیا به هم تک استعمالي ټیک شو وس دې سیستم ته به موږ لاړ شو ټیک شو او ډي سی پی به منګه دته به اوس وایو چې اتوماتیکلی ګوره چې کله اتوماتیکلی ما کلیک کو کنه نو د ځان خپل یو ډي سی پی ګوره 200 AC ADDB81 دې پورې نتورک پورشن دی دا به سیم راځي او دای ځان په خپل جنریټ کړی دی ټیک شو او ډیفالت ګیټ وی FE80:1 دا موږ ورکړو دا به دی چې په دې طریقه باندې د هر یو سیستم موزانه خپل جوړي اوس دا موږ کته شو چې یاره دا اډرس د ځان څنګه جوړ کړي آیا رینډملی جنریټ کړي لري او کنه EUI64 فارمیټ استعمال کړي لري د دې سیستم کو تاسو ګورئ کنه د دې سیستم چې تاسو F08 وګورئ نه دا میک اډرس دی 0030 F2 6638 38 او 2B دې کې پوری ټیم راځي دا نیم چې دا 66382B په اخر کې خامخایي او ګوري 66382B کې خامخایي او ما تاسو ته پر منځ کې به FFFE لګیدلې او اولنې پورشن کو تاسو ګوري دا 230 F2 کنه نو 230 F2 دا یو دی کم یو دی دا 23 ګوره دا اولنی زیروز چې دی هغه لګول ته ضرورت نشته دا ځای 2 کړی 23 ځکه چې د دې و مې بیت فلپ شوی دی د 0 په ځای 2 شوی دی نو 230 F2 چې د اولنی پورشن دی اصل کې EUI64 فارمیټ په ترو باندې د دې ټول ځانه د آی پی اډرس چې دی جوړ کړی دې ته SLAAC Only راوټر اډورټایزمنټ په د تراولي کې سیستم ته او د خپل ځانه آی پی اډرس جنریټ کی ٹھیک شو نو DHCP ورژن 6 SLAAC Only په دې طریقه امپلیمنٹ کیږي